رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې دوه شین دا امت لډیر zarar ناک دي د دنیا ټول zarar دي خو په دنیا کې دوه چیزونه دا ډیر zarar والا دي دا د انسان د ایمان خطر ده یو حب الدنیا حب النساء رسول الله صلی الله علیه وسلم یو د زنانه سره محبت او یو د دنیا سره محبت د مال سره یو سره د پیسو سره مینا کوي درهم دینار د الله نبی وی لعنا عبد الدینار ولعنا عبد الدراهم لعنت دی پاغ سړی باندې چې دا صرف روپی پیجنی نور څه نه پیجنی با سړی باندې د الله لعنت د الله نبی دا دوه چیزونه دا د انسان د ایمان خطر ده او کله چې د دنیا نه تلوم صحابه کرام د الله نبی هم دا وصیت کړی دی امت ته چې د دې دوه چیزونو نه بزان ساتي یو به د مال سره ډیره مینه نه کوي او یو به د زنانه او سره محبت ډیر نه کوي دا به ستاسو د ایمان خطر جوړیږي ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چې اوپات کېدلو عمر رضی اللہ تعالی عنہ یې راوغوښتو آیت وصیت کا اخیره وخت یې ویلیا عمر وزارت یې وصیت کوم یو به ول د الله نه ویریږي ویره به د الله نه کې او دوی مدار غواړي چې خپل تل د چرته د دنیا په وجه باندې سپکا نه کې دا هغه سړی طلبه د ورځ د قیامت درنۍ چې د کم سړیا د دنیا سره محبت نو اسی نه چې د دنیا په محبت باندې تل د میزان د سپک نشي آی د مسلمان به خیر خوای لټه کم دې کې چې مسلمان دی نو دا غي د خیر په طلب پسې به پسې به خیری بدا باندې لټه دوباره لا صحابه کرام رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه تو نو دا وصیت یې کړو چه گوارا الا ان الدنيا ملعونه دل نبی وی خبر شی زما امته گورا چه دنیا لعنتی چیز ده د دنیا نظر و ساتای او دل نبی بیا وی چه ما ترت بعدی فتنه اذر على الرجال من النساء دل نبی وی ما چه د زن غټ فتنه رست پرې کوسا ناغه د زنانه او دا چه نارینه په فتنه کې اچي یو ایمان یاد کو یو زنانا یاد کی دا دو پتنی ما نروس صد اللہ نبی ویدہ پاتش حدیث صحیح کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمان دا ویرا ندا چیر زمان امت با مشرک شی دی با یا بوتانو تسجدی ہوئی کی یا با دی آتصد گٹو عبادت شروع کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زما ویره دار چې زما امت با د مال د وجې دین پری دی دومره محبت بد د زړه د دنیا کوشیا چې دا پیسو ته سجده کوي او سار چې را پاتې ګین مسلمان به یو ماخام چې کینو کافر به او ماخام چې مسلمان نو سحر به کافر صحابه کرام ته پوسو کو یا رسول الله ول دا ولی یبیع الدین بعرض من الدنیا ولتاب الدین د دنیا د وجه نه خرڅی په پیسو باندې به دین خرڅی پیسې ملاو شیا کو دین زمانه لاش اوس کور دنیا حال تا چې د پیسو د غټلی په وجه باندې منګه د الله حکم ماتو دروغ وو انکه دروغه کبیره ګناه ده حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی دروغ وایا ملائک تین څو مل جدازي چې دې سړیا د خلینه بدبوئی زی ملائکه خواله ناراضی دومره سخت ګناه ده کبیره ګناه ده ګوره د روپو د وجه نه د مال د غټلو د وجه نه مونږ دروغ وو د مال د وجه نه مونږ وعده ماتو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا ایمان لمن لا عهد لا دا غسړی ایمان نشته کم سړیا چې د وادیا پابند نه دی وعده ماتای پست دنیا دا وجه نه مونږ څومره وعده ماتو ورځ په ورځ د سره دا وعده ماتول دی خلکو تر سره ګنام نه ښکاری چې ګنې دا د سره کې ګنام نه ده ان کې وعده څومره لوی چیز دی وعده د مرګ د وجه نه خلکو نه ده پرې کې د مرګ ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور کې
یو دوه نوجوان رال عدالت تا او یو نوجوان و سبل راوستو دید دا دوه ورونو عمر رضی الله تعالی عنہ توی امیر المومنین دی الک زمن پلار وجلی دی دا زوان الک وسنی ولی دریم کس عمر رضی الله تعالی عنہ دی دریم کس تا متوجه شت پوسی تو کوی چی تا دی پلار وجلی ویلا و امیر المومنین الانجام و بس ما پا گٹ گزارو کو ولگی دا داغی دا وجه نمر دی عمر رضی اللہ تعالی عنہ توی لکت دا دیو دا پلار دا مرک اقرار که چه تا وجلی ویل آو سم ما وجلی دی دروغ نوی چینچورا نلطی ایدانوی چیز ما سر پکی زی آراش سبانا و تاو که چه خطایی که نانا ولگید بس داو شو آو شو ناوی که قصدن می وشتلی ری پا گتا بان او روایت که رازی وی پا زورا می پا گتا بانی وشتو او بس من می عمر رضی اللہ تعالی عنہ توی تا اقرار که ویل آو زی اقرار کم دا ما وجلی عمر رضی اللہ تعالی عنہ بے پتا قصاص تھے وچ سید قصاص تھے زمانہ بدل وال خویلیو سوال سر قوم تا استا چھ مال درے ورز مہلت را کی درے ورز پوری بزا خپل زان حاضر کما او مان بیا بدل وال ایمڑ میں کی عمر رضی اللہ تعالی عنہ سر کتا کڑے لک ساعت سر را پورتا کوے سید درے ورز مہلت بدر کو اخ زمانت بری سو کو کی سوزی موار اور کولیش د صحابه کرام و مجمع ناست دا دنیا صحابه نستی عدالت دی سړیا دی جوان دا نظر د سی اړه وراړه وراړه و یو صحابی نظر ولګی دا سړی تسلی وکړه زنی سړی وای بس په دې سړی می سترګې خوږې شولیا اسی اوسه کینه سم خبرې مو سکول په دې دومره خلکو کې می تا ته ویل ساخاله راغله یو سړی پیسې غواړي یا د چا دربار لاړ شي خو باغه صحیح نه کنه نظرې زړه تسلی کوي دا به زما خبره وانه چې هغه نوجوان خیل نظر ته او په ابوذر غفاري رضی الله تعالی عنه دا یو بزرګ صحابي و او د بزرګۍ نه په حد تمام په صحابه کرامو کې او دومره احترام به صحابه کرامو کاو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس چې داسې احترام به د خلفای راشدین هم نکاو ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضی اللہ عنہما ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ احترام به ډیر زیات کاو دا په بزرګی او په عبادت کې مشهور دا غی بنیادی وجه داوا چې د دې د سی عقیده و د دې صحابی وې د بعد د سحر پیسې ماخام تنه جمع کوي سر به ولی وظیفه ورکړه دا والا د چې څومره به ورسره وي ځان له به یې پیڅه واخیسته او نورې به ټولې خیرات دي ماښام به ته امیر المؤمنین ته پوس وکړو عثمان رضی الله ته ویل څه خرچه ویل امې درې کړي نو ویل ماښامه ویل الله مالک دی کړه الله درې زه خواده کړي چې ماښام به یې ورکړي سهار به شو سهار به یې ویل هغه خو ما بېګا درې کړي دا د صحابي صحابه کرامو کې نه دی تېر شوی چې هغه یو جوړه جامه اغوندي ټول عمر یو جوړه جامه او یو سره غلام دی او دا صحابی دسی جوان تیرای چه دا بدل بدل اغوستی چه دا کم کمیسا پرتوک دیا او دا کم کمیسا غوسته نو دا آغا کمیسا چه کم بدل پرتوک دیا اغای غلام لور کرده او دا غلام دا پرتوک چه کم کمیس دیا اغا دا غوسته دی او دام ایره دا حسنا چه اللہ میونی نیسی چه غلام ندخا جوڑا غوسته دا زان لدخا غوسته دی او دل دی بیکار ور کرده نو ردو بدل کړی می دی پرتوګا غاغسته کمیسې ما او زما دې کمیسې غاغسته لکه دومره د دنیا سه نه لګي ود دې سړی نو دا صحابي د نظر ته او د نوجوان نظر یې سبد صحابي ولګي ویلا ابو ذر به می ضمانت کړي نو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ما په دې اړه کې سوچو کو چې دومره صحابه کرام ناس ته د نوجوان و ما بر وسو اعتماد کو بس ما می چې سیدا امیر المؤمنین زی ضمانت کو سړی به درې مورز باندې حاضر شي سړی لاړې او چې کله لاړې دوه ورځې تېرې شوې درې مورز شروع شوه مازیګر دی نمر پریوزی خلک په عدالت کې ناست دی صحابه راغلي ابو ذر رضی الله تعالی عنهم راغلی ضامن دی ضمانت یې کړې او هغه دوه نوجوانان چې د چا پلار دغه کم بل نوجوان وجلی و هغه دوه مدعیان هم راغلي عدالت کې ناست دي صحابه کرام لارو ته ګوري د عدالت نه وزا او روزه د سړي څه پته نه لګي سړی ورک
متعیان وی دا به څه کېږي؟ ابوذر راپاڅېد وی ضامین موجود دی، ضمانت مې کړی دی، بس ما به قصاص کوي، تاسو څه چین چورا کوئ؟ وی خبرې اترې دا نشته، ما ضمانت کړی، زه ضامین یم، ما سر به ووایه، قصاص بدل به ختم شي کنه. دیگه چاله خبرې نه دی پکار. صحابه کرام مشران صحابه و جړل، ځکه چې مدعیان خو حق حاصل دی کنه، یا سړی مړ کی او مشر صحابي دی، آپ بھرپور اطمینان باندې دا تسلی ورکیا چې زه قصاص ته تیار یم. چې کله نمر پی وزیا لک ساتو شو، یو سړی رامنډې وی دی تیاره کې، رامنډې وی دا د مازیګر او د ماښام د لږ ټیم پاتې دی تیاره ده، یو سړی رامنډې وی او دوړې پسې خیږي. اقن و جوان دی، کم سړی چې وعده کړې ده، خبره مې دې پورې وکړله، وعده نه ماتوي د دنیا او د څه د وجې نه، چې یا مې سر ته خطره ده یا پیسې دي یادارې، ما او تا د 50 روپو دپاره د ورځې سل وعدې ماتو. دا د الله لوی حکم دی. هغه سړی امقه سړی دی چې راورسېد دربار ته، سلګی وی سا لنډه لنډه کوي، وی زه مې جدا او مسله دا وه، زه چې دا درې ورځې تللی وم امیر المؤمنین، نو مسله دا وه زما پلار ماله څه سونا راکړې وه، او دا زما یو بل رور و کشر و، انا سکر ور دی زما، او زما پلار وصیت کړی و چې زما د مرګ نه پس به دا سونا دې ماشوم ته تاسو حواله کړي، او هغه سونا ما په داسې سي کې ایښې وه چې زما نه ما سوا بل چاته معلومات نه و. نو ما هغه امانت دی خپل حقدار ته رسولو، نو هغې د وجې نه تلی وم، او هغه امانت مې ماشوم ته حواله کړه، او مور ته مې واله کړه، زه حاضر یم زما نه قصاص والی، او په دې باندې معافي غواړم، تاسو باندې به سخته تیره شوي چې زه لږ لیټ شوی، خو خیر ورځ نه ده ختمه شوې، او تاسو ته ما درېمه ورځ ویلې وه، ورځ خو نه ده ختمه، نور لا ولاړ دی ډوبېدو کې و نمر. خلکو یو بل ته کتل چې دا څه عجیبه سړی دی، د مرګ نه خلاص شوی وي، شپې به دي ایستلی، دا ابوذر نه به یا قصاص اخیستلی وي یا به یې نه اخیستلی. نو هغه مدعیان چې کله سړی جلاد ته کیناو، هغه مدعیانو اعلان وکړ، موږ د الله دپاره د پلار وینه معاف کړې ده، بس دا سړی معاف کړو. چې دا دومره د وعدې پابند سړی دی چې د قتل نه نه ویریږي او خپل سر پیش کوي، او دا وعده نه ماتوي چې دا کبیره ګناه ده او د الله حکم ماتېدل دي، بس دا موږ د الله دپاره معاف کړی ده، بس معاف. ګوره دا خلک دی چې د دنیا د لالچ د وجې نه هغوی دا نه ده کړې، وعده یې نه ده ماته کړې، دروغ یې نه دی ویلي، د یتیمه مال یې نه دی خوړلی، یا د یتیم په سر یې لاس راښکلی دی، یا دنیا سره محبت نه دی کړی. زما سال ته ګوره، د دنیا د وجې نه ګاونډیا ګاونډي ته غلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، جبریل علیه السلام مالا رالی ویل، یا محمد عش ما شئت فانک میت، ای پیغمبره ژوند تیر که څومره چې د خوښي خو ګوره مرګ شته، خامخا به مړ کیږي، نو ګوره ژوند خو تیره و خو مرګ شته، د دنیا د وجې نه به د الله بغاوت نه کوي، چې د دنیا په وجه باندې دروغ مې خلاف ارزیم کیا، او دارنګ یا د مخلوق حق هم وي، د ګاونډي دام وي، او نه مرسته ده یتیم سکیا، نه د غریب سکیا، نه د مجاهد سکیا، نه د یو عام داسې یو دیندار سړی دی چې هغه مال ته محتاج نه ده، هغه سکې وړون پون کړی دنیا.